Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Do you have a copy of the flash? Do you have a copy of the flash? Oh. نن موږ تاسې SQL سرور سره معرفي کیږو ډیر خبرې پینې کو ځکه موږ تاسې اصلا وایو چې ویژوال سټوډیو موږ ویل چې اپلیکیشن د پارم ډیولپ کولای شو ډیټابیس ټاپک سره جوړ کو فرنٹ جوړ کو نو تاسو ایکسس ډیټابیس وایلای دا انده یو ډیټابیس جوړولای شي فرنٹ هم خپل فارم لري ضرورت نشته چې موږ تاسې راوخړو دا یو بل فارم سره لینک کو اوس نور ډیټابیسونه وی فرض مثلا لکه SQL server. SQL server is a database that is front. What database is front? Front is not. Like MySQL database is front. So, what is the Oracle. Oracle. Front is not. You have a form install it. No, what is the any database that is Visual Studio or C Sharp database that is front. هو مخکره دین او اس ایکسس ډیټا بیس سره بلد یاسته لک شانت موږ او تاسو نن په SQL سرور باندې خبره کوو چې SQL سرور نه څنګه استفاده کیږي ها نو SQL سرور موږ ځان سره دلته په کمپیوټر کې انسټال کړی دا SQL سرور مینجمنت سټوډیو 2008 SQL سرور موږ لرو کوم یو دا SQL سرور 2008 موږ ځان سره انسټال لرو ها نو انسټالیشن ساده دا کولای شي هغه واخلې په کمپیوټر کې درته سو کوي انسټال کوي اوس دا SQL سرور مینجمنت سټوډیو موږ لرو زه غواړم په SQL سرور کې یو ډیټابیس جوړ کړم نو دلته هم موږ تاسو SQL ژبه کارو SQL ژبه موږ ویلې ده چې سټرکچر کیوري لانګویج پنځه قسمه ده څه کیږي نو لږ دلته موږ فقط SQL سرور سره لږ کار کول غواړو SQL Server Structure Query Language دا او SQL Server په خپل یو DBMS دا چې په خاطر د جوړولو د ډیټابیسونو څخه کیږي استفاده کیږي کولای شو پاګه کې یو ډیټابیس جوړ کو فقط څه جوړ کو ډیټابیس جوړ کو اوس موږ او تاسو څنګه کولای شو په SQL Server کې ډیټابیس جوړ کو راځو SQL Server خلاصو نو هر یو څه چې راخلو کنیکټوي موږ څه کنیکټي ګو د ډیټابیس سره نو موږ باید یوزر نیم او پاسورډ ورکو کوور نه کوله اوریکل کې خود کار کړی دا کنه چته دا کنیکټ کې کوم یوزر په صفت باندې ته کنیکټ شوی اوس دلته موږ سره دوا اتنټیکیشن وجود لري موږ ډیټابیس انجن سره کنیکټ کېدل غواړو صحیح ده کنه د سرور نوم هغه کمپیوټ سرور چې پاتې کې SQL شته دا کنه اوس تاسو دې کې نشته درس نه نه اوس اور افس میں درد سینڈ کا میڈیا پلیئر میں درد سینڈ کرنا ہے کیا ہے ہاں دان دس ہا اس سے کلا مگر ازو کنیکٹ ہو سرور دامن کمپیوٹر اس SQL سرور دا ہاں جو کہ سرور پہ انسٹال دا کم اتنٹیکیشن موڈ نہ لگن کی گئی ونڈوز اتنٹیکیشن نہ کہ SQL سرور اتنٹیکیشن نہ کہ خپل اپ SQL سرور کے کم یوزر پترو بانے کم یوزر لری مونگ ال تے یوزران نے دی جوڑ کڑی نہ لرو یوزر نزوم ونڈوز اتنٹیکیشن یعنی دا کرنٹ دا کم یوزر نیم او پاسورڈ چما ونڈوز تا ور کڑے اندہ گاد دا زمون ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر ہم دا عبداللہ یوزر ز کڑے ڈیٹا بیس سمدل تے انسٹال نو دا اندہ سارا کنیکٹ ایدر پاڑو کنیکٹ بٹن وہ ہن مونگ SQL سرور سرا سکیبو کنیکٹ کیبو اوس ګورو کنیکټ شولو کنه شو راغه مونږ ډیټا بیس سره کنیکټ یو ها اوس مونږ بیا ګورو په طریقې درته ایم زه راځم کو واړم خلاص کوم SQL سرور مینجمنت سټوډیو باندې ډبل کلیک کوم داخلا سومه او ډایرکټ کنیکټ وهم صحیح ده ونډوز اتنټیکیشن نه کنیکټ شو دا مونږ سره ابجیکټ ایکسپلورر دا کم ډیټا بیسونه مونږ او تاسو اوس لرو په دې کرن دا SQL سرور دا کېدلې شي ملټیپل ډیټا بیس ځان سره سو کی سٹور کی کنه اوس ګورو دلته کم کم ډیټا بیسونه وجود لري سسٹم ڈیٹا بیسز دی دا چې خپل اچ کله موږ SQL سرور انسټال او ځان سره خپل ځان سره انسټال کړی دی دا سسٹم ډیٹا بیسونه دي په دې سسٹم کې یو ډیٹا بیس ته د ماستر په نوم بل د ماډل ایم اس بی بی د ټیم پی بی دا دې سره کار نه لري ګوره بل ډیٹا بیس وکي وجود لري د چی شي په نوم ګرافیک ډرایور دې نه دي انسټال کړی دا انسټال دې کړ راوړه ته دا خو ډیر غټ خرابې ده کنه چې دا رقم ته ښه ها اوس ګور دا ډیٹا بیسونه دي پکې سیکیورٹی بخش کې کوم ریلیټډ شان دي دادی موږ ودا سه فیلن ټول سره غرض نه لرو زوس غواړم یو نوی ډیټا بیس د پخپل جوړ کړم صحیح ده کرا موږ یو ډیټا بیس جوړو څنګه کولای شو یو ډیټا بیس جوړ کړو راځو نیو کیوری دا څه شی وکلیک کړي نیو کیوری کله مو چې نیو کیوری کلیک کړل اوس دلته موږ ودا سه راځو بای ډیفالت اوس ډیټا بیس سلیکټ ده کوم ډیټا بیس سلیکټ ده ماستر ډیټا بیس ها کدا اوس ورته ام چې ډیلیټ ټیبل فرام
مثلا ډیری فرم کم ډیټابیس کې کار اجرا کیږي ماستر کې بای ډیفالت ماستر سلیکټ ښه اوس زوانم چې نوای جوړ کړه نو چې جوړو مې فرق نه کوي چې اپ تنظیم جوړ کړه پوښښې اوس زوردم چې کریئیټ کوم کړه ډیټابیس نوای جوړو ګوره موږ سره دلته ډیټابیسز کې د لطیف پونوم کم ډیټابیس نشته زوانم یو ډیټابیس جوړ کړم د لطیف پونوم باندې نو راځم ورته وایم چې کریئیټ ډیټابیس ډیټابیس جوړ کړه د چا پونوم باندې ډیټابیس جوړ کړه لطیف او سیمی کولن دلتم سٹیٹمنٹ سیمی کولن سر ختم ہو خان دالی کو اور رن بیگی کمانڈز کمپلیٹڈ سکسس اوس مو گیو ڈیٹا بیس لرو د لطیف پونم باندې ها جوړ شو اوس زور تایم چې کریئیټ ٹیبل ٹیبل جوړ کا صحیح ده کنه ٹیبل چې جوړوم دا په کم ڈیٹا بیس کې جوړیږي په ماسٹر کې زکه سلیکٹ هو ماسٹر ده ها لا دروسه مونږ فقط یو ډیټا بیس بل جوړ کړه سلیکټ بای ډیفالت ماستر ده نو دلته زویم چې په لطیف ډیټا بیس کې زه یو ټیبل جوړول واړم نو زور تایم چې یوز کا څه شی یوز کا لطیف یوز چې ورکا دا رن کا اوس صحیح شو اوس مونږ لطیف ډیټا بیس کې کار کوو پوه شو آداب هم لیا ده نه وزي ها چې ډیټا بیس جوړولو په خاطر کریئیټ ډیټا بیس تا او که امغه ډیټا بیس یوز کوي نو یوز کلمه ور سره ولیکي او دا ډیټا بیس نو موچار څه شي نو اوس ورته هم پدې کې یو ټیبل جوړ کا نو ټیبل جوړول تاسو اسکوئل سره بلل یا استه چې څنګه جوړیږي راشه ورته ولیکي چې کریئیټ ټیبل ټیبل جوړ کا د چی شي په نوم باندې ټیبل جوړ کا امتحان ټیبل جوړو ما سناق ټیبل جوړو اول کریئیټ بیا ټیبل بیا نوم ای بی سی مثلا په دې نوم باندې څه جوړ کا یو ټیبل جوړ کا پوه شو اوس راځم ورته ټیبل خو جوړ کا خو قوس خلاص کم فیلډونه وو سیږي په دې ټیبل کې یو فیلډ د وو سیږي مثلا د آی ڈی ډیټا ټایپ د چی شي نه پېښې نه دلته نه نمبر پېښې نه نه اډو نمبر پېښې پوه شو نمبر په نوم باندې کم ډیټا ټایپ وجود نه لري دلتا انٹیجر شته ده ها شال شته ده آی ڈی دی وی ڈیٹا ٹائپ دی سوشی وی انٹیجر دی وی ها کاما بل فیلڈ دو سیگی نیم نوم بان او ڈیٹا ٹائپ چی شی سٹرنگ آفر چی شی دی و سیگی سٹرنگ نام دی دل دا موږ سره کریکٹر ډیټا ٹائپ چی شی دی کریکٹر دی کریکٹر کی بیا درې رقم تل دو یو کر اس نے چار کریکٹر دی وی قوس خلاص سو کریکٹر لاس پوه شو نوم جوړ کا چل لاس کریکٹر او اخلي ها کولې شو مو ګورته وای چې اس نیم دی وی ور چار بیا د خیر ته پدې کې ولا ورسته د توګه کې خو فعلا نور دام چې کریکٹر دی وی ها د ډاټا درته تشریح کوم کریکٹر دی وی قوس خلاص سو کریکٹر لاس کریکٹر قوس صحیح شو او هغه بل قوسم سو کا بند او اوس راشه ایگزیکیوټ جوړ شو اوس موږ سره پښه ټیبل جوړ شو دې ټیبل کې زه یو نفر انزرټ کوم نو ما به انزرټ ان ټو سټېټمنټ دا وایلا دا پویږي به انزرټ ان ټو چا ته انزرټ ان ټو یو دا چی کې نه یې جګې Пойдем по уровню декапитали. Дурак написано. Windows cannot find h double dot slash new folder 2 slash. Не декапитали. Правда, CD кью гору но шайн не будет так хам. CD кью гору шайн не декапитали. Да, да, что не پورا کافی انزرٹ ان ٹو چھا تے انزرشن کو اے بی سی تے کنا ویلیوز قوس خلاص کم ویلیو انزرٹ کو ول غواڑو اول
اول آی ڈی دول سالور دیر صحیح ده نوم نوم با سنگل کوٹیشن کی نیسه کنه لکا سنگل چه اوریکل کی مکاو خویش شو انزر شان کریکٹر بی سنگل کوٹیشن کی نیسو خان او سور تایم ویلیوز سوک لطیف صحیح ده کنه قوس بند اوس که چیرې موږ تاسې راځو دا راواخلو اېګزیکیوټ یې که ښه دلته د اسکل سرور کې دا هم خوبي دار سټېټمنټ جدا ټول پاکوی مو انتخاب یې کړه ډایرکټ هماغه اېګزیکیوټ کوي درته ښه اوس څه وشو لاړه اوس زه غواړم چې وګورم چې آیا په دې بی سي ټیبل کې څوک څوک دي سلیکشن کول غواړم که نه سلیکټ خو دې زده ده سلیکټ سټیرک فرام اے بی سی اے بی سي نه ټول راواخله سلیکټ دا سلیکټ هم اورتم چې اېګزیکیوټ یې کړه یو کس ته پکې دوله سلور ته شاړي ده ومې چې شي ده اوس راشه ته ډیټا بیسز فولډر ایکسپینډ کړه موږ سره یو ډیټا بیس د لطیف کړو شته که نه وینې دا نه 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 دا لطیف ودرېده که نه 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 اوس ګوره دا موږ سره یو ډیټا بیس د چا په نوم جوړ لري لطیف کړو او ټیبلونه پکې کم کم ټیبلونه پکې دي وینه ای بی سی په نوم دا کنه دا پکې کم کم کارمونه پکې دي پرایمری کې خو پکې نشته دا یو آی ډی دا پکې یو بل څه ده اس نیم دا وینه دا ټول راغلی دلته د ډیټا بیس جوړ شوی ده ها که زه غواړم دغه ډیټا بیس څه وکړم ختم کړم ختم بشي نه دا ډیټا بیس نه ختمیږي ځکه په دې کې څه شی دي ټیبلونه دي که زه غواړم دا ټیبل څه وکړم ختم کړم صحیح ده کنه ای بی سی په نوم یو ټیبل شته پکې دا ختم یا دلته کلیک وکړه ډیلیټ کړه یا لاشه نیو کیوري کې ورته وایي اول ورته وایي چې یوز لطیف ګوره دا مو یاد نه اوسې خان دا به کلم نه یاد نه باسې چې هر کار کوي اول مو فکر وی چې هغه ډیټا بیس یوز کړي او لدین وروسته ورته چې ډراپ کې چی شي ډراپ ټیبل چی شي لطیف ډراپ ټیبل نه اور ټول ډیلیټ هو ګټه نه نه ډیټا بیس ډیلیټ هو نه ډیټا بیس بخیر ډیلیټ هو نه پروت مجھے خالی ڈیٹا بیس نہیں تھا وہ اسکور ادل تراز ہوا ٹیبل سے شتا پا کے کہا والا نشتا ای بی سی ریفریش ناڑو رو صحیح شو کہنا دیل آرے نم کولے شے ایون تا سے کولے شے در ڈیزائن نم سو پی یعنی جوڑ کی دسن ہو جوڑ کی اوہ اس کل سرور کی ڈیزائن شتا لے ڈیزائن یو کولے شے ایون تا سے اوریکل گیم کولے شے انٹرپرائز منیجر نال تا ٹیبلے جوڑا ہوئی شیار سے کوئی شیار زائی کے خواب خواب تا سے ویس ویلیوز کوئی کل اب ہم ڈیزائن نه نه استعمال خو خیر اوس راځو ګوره لته دلته ټیبل شته ده ها ټیبل در اعظم سیستم ټیبل دی زر اعظم په ټیبل کې راټی کو ته نیو ټیبل نه راو ټیبل جوړ کا ساده ټیبل نو جوړو ها سبانوم کالم جوړ کالم نوم ورګه ها یو د چي شي وی آی ډی دی وی کم ډیټا ټایپ و دی مینه دا پری ډیفاین ټایپ دی ها بیگ انټیجر او باینری او بیٹ ٹو کریکٹر او ڈیٹ ڈیٹ ٹائم فلٹ پوه شوې کنه ایمیټری ایمیج انټیجر منی انټیکس دا ټول پکې راغلي دي نه خو کریکٹر د پاره موږ درې رقم تا کاور شو استعمال کو یو خالی چار بل ور چار بل ان چار چې شری ان چار اوس ګورو دی کې سفر ده چار 10 یعنی سو کریکٹر ازای لس دغه فیلډ بای ډیفالت سو کریکٹر ازای نه ولای د میموري کې کدی کله دی کنه دی کله میموری کې سونه ځای ورته ریزرو ده د لاس کریکٹر په اندازه ور چار معنی ویریبل کریکٹر ها ال دن چور کله دی موږ لیکو ور چار کنه بیا دی دی ور چار ویریبل کریکٹر ها څه شی ویریبل کریکٹر یعنی دل د اما څه شی ده ور چار تمام دور ته وایي چې سو ور چار لاس شل دیر سرویل لاس دی دوړه کې فرق شي د بای ډیفالت از زاینه دی سونه ځای ورکه یاونه ویری کی جوړ سره زیاتی اخرین حد به تر سو پوری تر لاس پوری که پنځه هر پدی وری که دغه پنځه کریکٹر په ځان اندازه ځای کیږي که لاس دی وری که تنه سو په اندازه که دوه دی وری که دوه په اندازه ما دا چار چې د کریکٹر کې بای ډیفالت ما غړ ټیم ریزرو ده ها ان چار چې د نن یونیکوډ کریکٹر د پاره یوز کیږي که تاسو غواړئ انټری په کې وکړي پښتو فارسی بل سره کار کول غواړئ نو بیا وسر ډیټا ټاپ نه ان کریکٹر ان چار بار خنه نو دا کول شي تاسو خپل ډیټا ټایپ دی چې ان ها کوم یو چې غواړی کریکٹر په اړه واخلې مشکل نه ده آی ډی ده آی ډی زه غواړم څه وکم نمبر کو اټو نمبر دلته نشته ده اټو نمبر وجود نه لري چې تاسو اټو نمبر وکړي ها سبا کوي انټیجر
اوس راځو دلته به انټیجر راخلی نو انټیجر خو ټول نمبر نه ده کنه پوه شوې اوس ګوره دلته اوس الاو نل نل اجازه ورکوي که نه ورکوي نه لرې که چې دا د نار نه پوه شوې کنه خالی باید نه اوسي او بل زه راځم ورته وایم زه وایم چې آر ټو نمبر شکل کې راشي دا خلک ډېر ورخطا یي چا چې اکسس ویلی چې آر ټو نمبر بسن که نه یې که چا چې اکسس نه یي ویلی آر ټو نمبر بیخي پېژني نه ښه چې آر ټو نمبر څه شي اوس ګورو که غواړو چې دا اټومیټیکلی راشي نو دلته څه کار کوو په دې ځای کې موږ تاسو لاندې راځو د همدې فیلډ پراپرټیانو لاندې څه شی لري پراپرټي لري ښه وینې دلته د آیډنټیټي سپېسیفیکیشن په وخت کې ایس آیډنټیټي نو ده کنه نظر ته چې څه شی کا یس یا بیا په کې څه کا وسیا تا کولای شي دوه وکي ښه کولای شي لاس کې نه مخه وی ګوره ښه اوس ګورو موږ ولې تدل تم ډیټیلز کې خبرې نه کوو دې کې کا آر یو آپشن باندې وګورئ ډیره زیاده خبرې پکې دي ښه لکه تاسو اوریکل کې آر بای ډیفالت ډیپارټمنټ ټیبل لیول یو کرن ډیپارټمنټ لاس وو بیا بل ډیپارټمنټ سو شلو بیا بل چی شو ډیر شو دا له سونه شروع شي او سو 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 کی زیافه کی له یو نه شروع کنه پدې ته پوینه شو دا خو بده خبره ده کنه ها له یو نه شروع کا او بیا بیا په کیسه کا اضافه کوا کولی شي تاسو لاس لاس شل شل چې سونه مخه خیا غي اضافه کینو زه هم دا اټو نمبر اوس چی شي شو اټو نمبر شو کنه شو پوه شو دا بس یو به خپل به اضافه کیږي ها آی ډی می اضافه کا بل نیم اضافه کوم نیم دې چی شي ان چارټن صحیح ده کنه جاب د اوسیږي او چی شي دی اوسیږي سالری سالری منی غواړی انټیجر غواړی رقم تم پخې منی کراړی کرنسی سمبول اور سار راځي ها کنټرول استا سات ک ټیبل د چی شي پونم ای ایم پی پونم باندې اوس مو وینو دغه د ایم پی پونم ټیبل لرو کین نه لرو لرو یې کا اوس که سره شم دلته اور ته وایم چې یوز لطیف لطیف سوکا یعنی آل ٹائم کا ولے شی ڈیزائن نظر تا خیمہ خان نا ٹول بکے خو کما ملٹیپل سٹیٹمنٹ لے کے لیے بیا کم ہو ایگزیکیوٹ کی خاون نہیں صرف دار کر بیا ٹول ایگزیکیوٹ کی ٹول نہیں ایگزیکیوٹ کی دل نہیں شی ایرر در کی خان بھی یو منو نہیں یو ایگزیکیوٹ کی پوچھ میں میں دے خاطر نہ ضروری دے او کہ چی یو سٹیٹمنٹ یہ سے مسئلہ نکلا پوچھ میں اس رازم او کدا پاکے ہیں یوز لطیف میں نکلے بل زدہ لازم اور تمہیں مجھے سو کر سالیکٹ کا سٹیرک فرام ایمپی نٹول ناو اپنا یس سالیکشن نکو مدادا راق لگتا آخو مونگ چاہے اسے دی کرو لے روی داگا نورس تو اس دوارم دلتا انزرشن ہوتا یا زنے ڈیٹا بیس چی دا زوری دا پاکے چی تا پاکے انزرشن ہونا کم کم مشکل نشتا دا آگا مونگ سر چی شیدا اس دوارم آئیڈی خو نے انزرد کو آئیڈی خو خپل آرازی کا دا بسنگا کو کاما نه نسی بنا که دا طریقه ورس ولی تا تا ما اوریکل که ویلی ولی کنه insert and to values کنه EMP صحیح ده کنه خاص خلاص کم فیلدونه تا چه insertion که خواه کم فیلدونه تا چه insertion که اوز با طول نیم بمولی که کاما جاب بمولی که کاما سالری بمولی که خو ID با نلیگی یعنی دو فیلدونه تا insertion ہوگا خواه اوز راشه ورطوری که چه values خاص خلاص اوز خالی نمور طوری که نوم احمد صحیح ده کنه جاب کوک او کاما سالری هم بزن پوه شوې دا کار بوکه اوس دا واخله او اوس مجبورم چې زران کم ښه دا یې سالک کم یو رو لاړه لین زرفا خو اسکول سرور یوازینی ډیټا بیس ده چې کم ته نومونه لیکم فرق نه کوي ایس ډایرکټ دسې مه کوه انزرټ ان ټو ای ایم پی ویلیوز هاوس کلاس آر ټو نمبر کولی شي ته ډایرکټ سکیپ ڈائریکٹ نمونہ خالی ہوئی پوری شو اس موڈیفائن کا اور تو لے کے اسد کام اچھی شے ڈرائیور کام ماشی پینس سے دا کار کے تب اوریکل کے کئی التا تا ایرر در کئی خان مثلا دا پینس سے ہم کو بیچ چھے سر اسد ہوتا ہے اسد ڈرائیور پینس اٹ کی دیو کو دا رکھ لو نا دا نے کی دا را وقت لبین انکریج سے نہیں سر واٹس نمبر ہاں انزرڈ ان ٹو ای ایم پی ویلیوز صحیح دا کرا کم سے کہ ایرر ورکی لیول سٹریٹ لائن 1 لائن 1 کی ورڈ ان ٹو کے ایم پی ٹیبل کا لاگ کس طرح سے جی جی کے اب اس میں انزرشن دا انزرشن نہیں چلتا پتہ نہیں سے نشتا پوچھ بھی کون کوئی بھی سی ایم اس نے دا ایم پی دا اس میں جنا ہوا ہے جوڑ کا صحیح تھا کہاں
اوز ګورو زه راځم ګورم چې کوم ځای کې مشکل لرو. انزرت انټو ای ام پی. الو جوړ په خیر خې. ها اوس ګورو کنه ایرر ورکه او کنه اوس خو هدف دا ده چې مونږ فیلډ دلته نه مشخص کوو. ها جاب کامه چی شه؟ اس ای ال ای آر وای خلاص پن دلته دا لیکو صحیح ده کنه. اوس ورته چې دې فیلډونو ته انځر شنو که اوس ګورو اگزیکیوټ که دا لاړه. خو داسې خو په هر ډیټابیس کې طریقه فارم دی همداسې ده. اما اسکول سرور کې که ته دا ونلري کې مشکل نه ورکوي. ها نه بیګو اوس ولې ایرر ورکه چک کوي. ها زه راځم بیرته سلیکټ سټریک فرام ای ایم پی دا راخلم دا سټیټمنټ څه کوم اگزیکیوټ کوم او ګورو. ها چې آیا هغه شوي دي او که نه دي شوي. یو دوه ګور ایډي کې په خپله راغلي که نه دي راغلي. نو کولی شئ بیا دغه بخش تاسو سکپ کوي. ها کوم چې آټو نمبر یا هغه ته انزرشن ونه کوي آټو نمبر چې هغه کوم آټو خپله انکریمنټ کیږي. نو که انزرشن موم نه کوو ایرر نه ورکوي. نو دلته اوس وینه شو چې څنګه ایرر ورکه انزرشن کولی شو. دا ده اوس ګورو په دې موضوع باندې خو پوه شو. بل ترازو په انزرشن باندې هم پوه شولو په دې هم ورسېدو د ټیبل په جوړولو هم پوه شولې چې څنګه ټیبل څه کیږي جوړیږي. دلته به ریلیشنشیپ څنګه کوو د ټیبلونو تر منځ صحیح ده کنه؟ ځکه دا هم زوري ده کنه؟ د زوري اوس ریلیشنشیپ په خاطر باندې که موږ تاسو غواړو د ټیبلونو تر منځ ریلیشنشیپ وکړو. ها نو موږ باید د ټیبلونو تر منځ په ریلیشنشیپ او په دې طریقو په دې ټولو موضوعاتو باندې ځان پوه کړو. پوه شوې؟ لکه موږ تاسو یو ډیټابیس جوړ کړی و چېرته مو جوړ کړی و اکسس کې کنه کمیدلو زیاتېدلو یو د بل سر ریلیشنو داسې موضوعګانې. که زه غواړم دلته د ټیبلونو تر منځ څه جوړ کړم ریلیشنشیپ جوړ کړم نو څنګه کولی شو ټیبل جوړول باندې پوه شوې؟ ډیټابیس ته ډیټابیس ورکې څنګه جوړیږي ډیټابیس څنګه یوز کوي ټیبل څنګه جوړیږي انزرشن دغه شیان پوه نه شوې زده دي مخکې له مخکې. اوس زه غواړم دلته فقط د ریلیشنشیپ جوړولو طریقه هم درته وښیم چې څنګه موږ تاسو کولی شو په اسکول سرور کې څه وکړو ریلیشنشیپ جوړ کړو. نو راځم ورته لیکم چې څه وکړه. اول چې ټیبل جوړوي ورته هم کریئټ ټیبل زه اوس غواړم یو ټیبل جوړ کړم یو ډیټابیس جوړوم. ښه اول درته چتولې درته جوړ کړو ډایاګرام. سټارټ مینو ته راځو پینټ ته. په پینټ کې په کم بخش باندې کلیک کوو دلته راځو څه کار کوو ورته وایو چې ډیټابیس جوړو یو فیلډ د وي د څه شي په نوم دلته د فایل نوم ولري چې څه شی پروډکټ آی ډي. ښه پروډکټ نیم صحیح ده که نه؟ کوانټیټي څه شی مقدار څونه لرو صحیح ده که نه؟ پرایس قیمت څو ده یا پروډکټ نیم شو کمپنی شو ده پرایس شو او کوانټیټی یعنی دغه نمبر جنس دغه نوم د دې کمپنۍ د دونې قیمت ده او دومره موږ سره وجود لري. دا د چا ټیبل ده دا سټاک شو څه شی شو سټاک. یو بل جوړوم آینی ټیبل جوړوم صحیح ده که نه؟ خو دې ته وایم چې سل او دلته خالي تاریخ هم ورکوم دغه پروډکټ مې خرڅ کړه یا پرچیز مې کړه په دغه تاریخ مې دا پرچیز کړه صحیح ده که نه؟ نو دا کوم ټیبل شو دا پرچیز شو که نه؟ یو بل جوړوم د څه شي په نوم سل په نوم باندې فروشاتو په نوم باندې صحیح ده که نه؟ که نه ده صحیح؟ په دغه نمبر پروډکټ په دغه نوم باندې د دې کمپنۍ و دونه قیمت و دومره دا نیم یې صحیح ده خرڅ کړل ډیټ په دغه تاریخ او دلته لیکم چې سل څه شی سل په سومو خرڅ کړه دانې خو دلته شته ده په سومو خرڅ کړه دا کار کول غواړم اوس زه دا درته جوړوم. اوس موږ سره دلته څه په کار دي ریلیشنشیپ په کار دي که داسې درته همداسې ساده درته جوړ کړم که ښه مغلق دا همداسې ساده همدا ساده اوس جوړو. ښه اوس راځم موږ او تاسو څه کار کول غواړو موږ راځو یو کار کوو څه کار کوو اول یو ټیبل د سټاک دپاره جوړوم. نو ورته یم چې کریئټ دا ټول به نور څه وکړم پاک صحیح ده کریئټ ټیبل ټیبل جوړ کړه د سټاک فیلډونه لږ لږ ورکوم. ښه قوس خلاص یو دی وی پی آی ډي ډیټا ټایپ یې څه شی انټیجر خو ورته ولیږه چې پرایمري څه رقم ته دي دا د پرایمري کی ولري. پوه شو ځکه ریلیشنشیپ به ډول پرایمري کې امکان لري چې جوړ شي. ښه دا پرایمري کی شو بل دې اوسېږي پی نیم پروډکټ نیم ډیټا ټایپ یې ور 4 آف 10 صحیح ده
ور 400 نه 10 کام بل دي چې شي کمپني صحیح ده ور 4 چې شي 10 صحیح ده کنه دا کار مو بل کام بل فیلډ د کم فیلډ اوسېږي دغه پروډکټ دغه نوم د دې کمپنۍ کوانټیټی به ولیکو صحیح ده کوانټیټی ډیټا ټایپ دی انټیجر کام پرایس ډیټا ټایپ هم چې انټیجر صحیح شو کنه او قوس باندې دا اوس نو معلومیږي چې موږ د 100 روپۍ مال لرو پوه شوې ده نه دا کیږي کریټ ایگزیکیوټ ټیبل می جوړ کا ها اوس ګورم زه رازم په دې ځای کې ورته لیکم دا د سټاک په نوم باندې یو هغه موږ لرو انسرشن کوم بعضې ویلیو دلته انسرټ کوو هدف دا ده چې موږ که ویلیو انسرټ نه کړم اول ټیبلونه جوړوم ها بیا ویلیو څه کوم انسرټ کوو بیا ریلیشنشپ بیا دا خبرې نورې سره کوو ها کاول اوس ویلیو ورته انسرټ کوم څنګه ده پخا ها دا ټیبل کریئټ ټیبل ٹیبل جوڑ کا صحیح نا دا چا پنم ٹیبل جوڑ کا دا پرچیز پنم صحیح نا پرچیز قوس خلاص اول دی اسی کی ڈیٹ ڈیٹ کو ڈیٹا ٹائپ کا پی ڈیٹ صحیح نا اور ڈیٹا ٹائپ ایم چی شے ڈیٹ اسی خالی ڈیٹ مشکل نہیں چھتا کوئی شے خالی سے شے ڈیٹ پا دغ تاریخ باندے نور اما کا فیلڈ ہونا پی آئی ڈی ڈیٹا ٹائپ چی شے انٹیجر خود تا پرائمری کی نہ ورکو ہاں کام ابل چی شے پی نیم پروڈکٹ نیم ڈیٹا ٹائپ چی شے ور 410 صحیح ده کنه کاما کمپنی ور 410 کاما کوانٹیٹی انٹیجر کاما پرائس انٹیجر کاما سیل انٹیجر صحیح ده په دونم خرڅ کو دونه روپے قیمت او دونه دانې خرڅ کړه خو دانه مو پس کړه په دومره خرڅ کړه کاما دل د اوس راشه ورته وایي چې کنستریټ کنستریټ کو یودات ها دا فورین کی یو قسم ته کنستریټ دی پوه شوې نو کاما ورته هم څه اضافه کا کنستریټ اضافه کا د څه په نوم دا کنستریټ چې ته اضافه کې ته باید کنستریټ تصور کې یو نوم ورکه ها نوم ورکه اومه فرض مثلا چه ده دی نوم پرچیز انډرسکور اف کی مثلا پرچیز فورین کی دا کنسټرینټ نوم شو سره کم تا کنسټرینټ دی دا کنسټرینټ څو قسم لري موږ بیا اوریکل ډیټا بیس کې مفصل ور باندې خبرې کوو ها دلته فقط ساده درته هم ورته هم چې شی فورین کی سره کم کنسټرینټ قوس خلاص په کم فیلډ باندې فورین کی لګول غواړي پی آی ڈی باندې قوس باندې ریفرنسز ارتباط چاته ورکه غلط نه کوي سپین ریفرنسز ریفرنسز چا سره ریفرنسز ورکه سٹاک سره قوس خلاص دا سٹاک د کم فیلډ سره پی ای ڈی سره قوس بند او قوس بند پوه شو دا واخله ټیبل جوړ شو پوه شو ټیبل سو شو جوړ شو او ریلیشن شپ ام لری جوړ شو ریلیشن شپ بدا سه او زرا اعظم بل ټیبل د سیل جوړ مخه البته لګ لګ مونږ ویل چې فقط دانن زتا د ریو اسکول سرور ډیټابیس سره ماري وکړو چې سی شارپ نه بیا لینک ورکو خو اوس راځو موږ وتا سه بل سکار کو بل ورته ما چې کریئټ ټیبل اېنی ټیبل راځم ورته ام جوړ کا ټیبل جوړ کا د چی شی په نوم سیل سیل نه ته خوشاله ما يم چی شی سیل قوس خلاص اس اې ډی اس ډیټ صحیح ده سیل ډیټ ډیټا ټایپ چی شی ډیټ کاما کم شی پی ډی ها ما غا سیل شو غا چی شی شو هغه سیل شو یو کار کو هغه مو د سیل ټیبل جوړ کړای کنه خو نوم مو چې شی ور کړای نه پرچیز ور کړای دی که زلک تغیر اثر نه مخ سبب ورته هم چې ډراپ کا چې شی ډراپ کا ټیبل کم ټیبل پرچیز پرچیز ټیبل سو کا ډراپ کا پرچیز ټیبل بیر تاسو شو ختم شو اوس ورته هم ټیبل جوړ کړه چې شی په نوم سیل په نوم باندې پی ڈیٹ دینے بھی ایس ڈیٹ دی پی آئی ڈی دی صحیح دا نور ٹول صحیح دی کنا خو فا نور چھے مشکل نل دی پی انڈر سکور فورن کی سیل انڈر سکور فورن کی چیز ہے صحیح دا کنا بس خلاص آو ریفرنسز بس کم شای نشتا او سور تایم دا ٹیبل جوڑ شو دا چا پرم سیل پرم صحیح دا کنا
کنه دا صحیح اوس رازم یو بل ټیبل جوړول غواړم انداو کاپی پیسټ کړئ نمبر کریئټ ټیبل د وخت ځای کا پوه شئ د دوه ورته طریقې سره پلان شيخه کریئټ ټیبل چې شی په نوم باندې پرچیز په نوم باندې خاص خلاص پیریډ پرچیز ډیټا ټایپ یې څه شی اور طریقہ مچی پی آئی ڈی پروڈکٹ آئی ڈی صحیح نا ڈیٹا ٹائپ ایسے شائع انٹیجر کاما پی نیم پروڈکٹ نیم کاما ڈیٹا ٹائپ ایسے شائع کاما نا ڈائریکٹ ڈیٹا ٹائپ ورچار ٹین صحیح نا کنا کاما کمپنی ڈیٹا ٹائپ ورچار ٹین کاما کوانٹیٹی سو دانی مواخص تل ڈیٹا ٹائپ جی شائع انٹیجر کاما پرائز ڈیٹا ٹائپ چی شئی او بس خلاص پوئی شو زکر دلدہ خسل نور دلدہ خم خریداری کرے گا خان او اس رازم مرتبائیم چی سکار وکا سیلیکٹ سٹیرک کنا کنسٹرنٹ ایڈ کو خان کاما چی شئی کنسٹرنٹ نوم دے کنسٹرنٹ پرچیس انڈرسکور فورین کی صحیح دا کم رقم تا ہے فورین کی دے بھی او کاوس خلاص په کوم فیلډ باندې پی آی ڈی باندې کاوس باندې ریفرنسز ارتباط د ولری د چا سره شیشو دا خو اسکول د اسکول باندې ته نه یو چې اسکول کې سنسټیو نه ده دا مې سو اول سر کې پروټیکشن کې وایي دی ها اسکول کې سنسټیو اس کې اسکول کې سنسټیو نه ده پوه شئ پروډکټ آی ڈی او رازو ریفرنسز ارتباط د وخت د چا سره د سٹاک سره او په سٹاک کې د چي سره د پی آی ڈی سره دلته موږ غټ ولیکل د نوړ کې ودی کې ایس مشکل نشته دا ډبل قوسم بند کړئ سمې کولم ها اوس را واخله ټیبل جوړ کا کمانډ کمپلیټډ سکسس اوس موږ پرچیز ته انټری کوي شو نه شو ځکه پرچیز د سنس د سٹاک سره ریلیشن لري که تر څو موږ سٹاک کې هغه شی ونه لرو هغه موږ خریداري نه شو کولای اول چې کوم شیان اخلو کوم خرڅو هغه باید ټول سٹاک ته سو وکړو ورسو که اس نویم در سره وای رسه خو کوانټیټی به سو ورسه صفر چې دا غشې ما سره صفر ده پوښ وی خو هدف دا ده چې ته باید اول هغه جنس په سټاک کې ولري بیا یې کاری داري کوي او زر اعظم سټاک تلک شات چې انټری کوو ها یو څو نور خبرو باندې خبرې کوو راځو دلته نامه انټر کړو چی شو ها راځو دلته ورته انزرټ ان ټو چی شي سپاک قوس خلاص ویلیوز قوس خلاص پروڈکٹ آئی ڈی نمبر 1 کاما پروڈکٹ نیم چی شے لرو ٹی ڈی لرو کاما دا کمی کمپنی دی سونی دا سی دا کنا کاما پرائس دا کنا ڈائریکٹ کوانٹیٹی دا کوانٹیٹی دا سو دانے لرو دو لس دانے یا لس دانے یا پینز دانے یا آتا دانے آتا دانے لرو کاما سو رو پیدا قیمت سالور زارو دو سو رو بل خود چی نشتا کنا بگو رو یاو دا لرو خا انزر یاو رو افیکٹڈ بل مگ لرو چی شای دو چی شای لرو وای پی سی کمپیوٹر کم کمپیوٹر بیل نسال ہے سو دانے لرو پینز دانے دا لرو یاو دانا قیمت دا دولت صحیح شو دا دے انزر خلاص اشو خبرم اوس راځو موږ او تاسو دې بل د انزرشن کو پرچیز تا پرچیز ته خو انټری یو کې هغه دلته نه راځي هغه بیا فارم نه لینک کو بوي شو اوس راځو موږ او تاسو څه کار کو هدف زموږ د فورین کیو د نشانو جوړولو خبره ده انزر ان 2 چی شي پرچیز پرچیز انټری یو کا کم تاریخ کې څه ډیټ دلته منی کنه اوریکل کې پېمنی دلته نه منی په تاریخ وره سم سم تاریخ نه نه وای لسمه ده که یو لسمه یو لسمه بای نه لسمه نهویشتم ده لسمه نهویشت دو زره و تل لسمه کاما نور هم داره یو بل شیمه را ورد سایی ده مثالا چی شیمه را ورده دری دو بیانه نه مونی خوزی نه ده مونی هم ده غزه کار کنی پوین شوی دریم شیمه را ورد چی شیمه LCD وخه کاما مې په کاما چی شي LCD کاما د کومې کمپنۍ ولا
سونی ولی ولی نه ولی داشت داشت ما خام خطر دی خیلی خام آه داشتیشه دو داریم دو باخسته کاما دانم و پسور رو باخسته شل شل سر سعی نه نور سنتکس که خوکم مشکل نه لر او سنس ایزی کرد اینکرکت سنتکس ارر لری وای سنتکس ارر لر او زنگشی ویلیوز ما او سنتکس ارر نه لر او سراخ لو انزرد که وی ایزیکیوٹی او سکورا MSG level 16 state on that. The insert statement conflicted with Fourier key constraint. We need. The this yo jin sakhle cha aga ta sara nishto de godam ke kan tar su cha aga aga mona ke danish ka wale da khariday. Ki position da hadaf zamun de ti relationship the validation no cha relationship validity ka mushkil na lari kha. Bya mor tari ka majas shay computer aur tari ka majas shay Dell aur swadane dwadane udana paso پد دوله سر داین تریم بکر کنم او بکر او مکر کنم او سر از او بل کار کنم سل تا انتری کنم سل کسی خبری دی نبو سٹاکی اضافه سوی نه ولی سٹاکی اضافه سوی دی سٹاکی چی تی اضافه شد سٹاک تخونه دی راکنی نه همون چا تا انتری او بکر پرچیس نم انتری او بکر پرچیس تیبل کی دی سٹاکی چی چاوی دی چی اضافه کی دی خا اوس راز موږ ورته څه کار کو هغه به موږ ورته تیوري کو چې کله مې دا کلیک کو کاغه اپډیټ کا ودا سی وګا ودا سی وګا خو دا ورسته خبرې نه فقط راځي شو چی پراکست انزرد ان ټو سیل سیل ته انټری وګا ویلیوز صحیح نه غلط شې خرڅو ما پروډکټ نمبر 10 خرڅو صحیح نه نورې پرې دو ما و 2000 مو اخیسته خو کامه دلته سلام ورکوم چې په 4000 مې دانه سوکا خرڅ صحیح شو کنه سنتکس مشکل نشته گوره خواه اگزیکیوٹی کنه مشکل بون سره ده فوری انکی ده بینیم تا دا جنس نلاری لسم نمبر جنس تا دا سنگ خرس ها باید نشه که بودیم نوزار ازم مرتبیم چه سپم جنس ما خرس که دوام او سر ازم اگزیکیوٹی او شو او از گور از یو کار بل که بول بارم سلیکت ستاریک فرام چیشه دارم؟ ستاک ستاک بول چه ستاک کسی خوب دار خود دار ستاک خود دل دمونگ سر آت دانه دار رو سلور زر دو سوی قیمت دی یو دانه پینزه دانه دار رو یو دانه دول زر قیمت دار دا دوی مجموع اونم کم فیلد نشتا دار لکه آن دا اکسس که مون کیوریانی جوڑو ولی کیوریانی که مون چه مطاو دل تا سنگه کو دا دا سنگه کو خو څنګه کوو ټیبل کې نه کیږي داسې مثال کوم سره ټیبل کې نه کیږي تور تا وای کریټ ټیبل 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 جوړ کا صحیح ده کنه دا فیلډ کاما دا فیلډ کاما ټوټل څنګه دا زه څنګه ټیبل جوړ زم دلته دا وخی دا دواړه سره جمع کی پوي شي پوي شي پاند پاند کنه اخر کې او اخر کې دا ټوټل ویني ټوټل لري نه لري کالم خو باټ کما اٹکول خو دې زده دي چې الټر یو ټوټل اٹ کې کده نه دي ځا alter table table alter ka kam table alter ko stock ka na chishe ko add ka chishe add ka column sahi na kaus class kam column total data type chishe integer kaus ha dal da column la kacham khon na wan ki kha ka kaus ke nani balki kaus ke nani balki kha kaus ke nani balki ki awal column hum na wan دارنګ سوري کپوشه الټر ټیبل سٹارټ اډ کر ټوټل انټیجر علیکم السلام دالی کو او ایگزیکیوټ کوې کمانډ اپډیټ اوس ګورا دلته فیلډ اضافه شو وبخه جوړ بخیر سیار ته بخیر راغله ها اوس ګورا وینې ټوټل څه ده نل نه کنه په ټوټل کې باید موږ وتا صداد واړه سره جمع کی وخې کنه ضربي کی کنه دا وسنګ کو پوه شو کنه په دې باندې څنګه ټوټل مسایل کو پرایس ضربي کوي څنګه ټوټل مساوي کوم چی ولي کوم ورته چی ولي کوم په سره کوم ته ولي دا خو ډایرک خدا کوم سټېټمنټ نشو چې ټوټل مساوي کده سه ته ولي کوم دا ونه مانی ټوټل چی اوس ګوره زه غواړم دینه کیوري جوړ کوم نه دا فیلډ بیرته ختمول غواړم خه دا ګوره دا شان مې درته اسکو اوریکل کی ویری ور کنه الټر کې ټیبل سٹاک صحیح ده کا ډراپ کا چی شه ډراپ کا ټوټل او چی شه وکړه انټیجر ته ختم کړه
لکه ډیټا ټایپ ته ضرورت نشته ده پوه شوې او اگزیکیوټ یې کړم مشکل لري کوډ ناټ ډراپ کنسټرینټ سی پریویس ها ډراپ کالم باور کوي دلته ها ډراپ کولو کې مشخص کوي چې چی شی ډراپ کوي کېدای شي ټوټل په نوم کنسټرینټ ولرو کېدای شي د ټوټل په نوم باندې بل شي نو دې خاطر نه دا ډیفاین کوي پوه شوې اوس ختم شو اوس که چیرې زر اعظم اگزیکیوټ یې کړ ټوټل نشته کنه زه اوس غواړم دینه و کیوري جوړه کړم په کیوري کې دا څه وکړي آٹومیٹک دی راوخه نو کیوری جوړولو په خاطر دلته کیوری نشته دلته ویو ده چی شه ده ویو ده نو ورته هم کریئیټ کا ویو ویو جوړا کا آزا سلیکټ کا چی شه سره کا پروډکټ آی ڈی ویو کې دې موږ نه ښایي کنه کام اپ نیم کام چی شه کمپنی کام چی شه کوانټیټی کام چی شه پرایس صحیح ده کنه کام پرایس ملټیپلای بای کوانټیټی آزا دا څه ازه کوم دینمر فارور کا اوکا ویو جوړه کا کنه ازه د سشي پونوم نومر کا ویو ته ده کنه اس ټي او سټاک پونوم صحیح شو کریټ ویو جوړه کا ازه سټاک د سټاک پونوم باندې چی شي پکې راوخلا پروډکټ آی ډی راوخلا دا ازه ټوټل فرام د کم زاینا د خپل د سټاک ټیبل نه اوس جوړه دا واخلا چی شي وای انکرر سینټیکس نیر د کیورډ ازه کریټ ویو ازه اس ټي او ها دلدا ازنا ورکول کی دلدا استیو دلدا ازا راضی ها ازا سلیکټ کا داشه اوس دا کار کی پوه شو را واخلا او ایگزیکیوټ کمن سکس اوس د استیو په نوم باندې چی شی لرو ویو لرو ها ویو لرو کیوری نه کیوری نو لیست کا ایکسس کنه ورته چې سلیکټ کا څه شی سټاریک فرام استیو استیو په نوم باندې موږ سره ویو پراته ته کله دا را واخلا د بوتل کلم پکې پوت وی ویني درې در زره شپږ سو روپۍ ډالر او شپږ شپېته زره ډالر اوس موږ باید یو بل ولرو چې موږ ته مجموعه ګودام کې مالو خي چې موږ مجموعه په ګودام کې دونه اموال لرو صحیح ده کنه بل ټیبل جوړو نه ویو جوړو کنه ټیبل سکو ورته ما چې سو کا کریئیټ کا ویو د ټوټل ان ٹی زاو پورا ویو ټوټل انډر سکور انوینټری انوین ټوټل انډر سکور انوینټری په نوم باندې آزا سلیکټ کا چې شه سلیکټ کا sum of total as a again total sahi tha kana from comes hai from sto deno mari view jo us ko total entry pano mane mang laru jo uskam item raud to matra zero time to select ka static from se hai total underscore inventory once kala zar azam dar run kauma ab execute dri ne visa raud shpak sor me لادم زموږ د ویو جوړون نه په ویو باندې پوښتنه ته لاړ شه دي هر یو نه ویو جوړه کړه پرچیس نم ها اوس ګوره سلیکټ کا سټاریک فرام پرچیس کزا پرچیس راخلم ایگزیکیوټ کم موږ دوه کمپیوټرونه اخیستې دي په 2000 روپۍ مجموع 100 روپۍ خریداري کړې 2000 دلته نه نه خېګانې چې سونه شوی 2000 ولې سالر به سره خریداري کړې نو اوس دینم زه ویو جوړوم ډیر فقط را کریټ ویو سایدا د پی او ار په نوم باندې از سلیکټ کا چی شي سلیکټ کا پی آی ڈی کاما پی ڈیټ پاتې شو پی ڈیټ نه دا ویو جوړو پی ڈیټ کاما چی شي پی آی ڈی کاما پی نیم کاما کمپنی کاما کوانټیټی او کام پرایس کاما پرایس ملټیپلای بای کوانټیټی از ا ټوټل از ا ټوټل فرام دا واخنا او اوس سوکا رن کوي اوس را شو ته ولي کته سلیکټ سټاریک فرام پی او ار هغه وګور سلیکټ سټاریک فرام پی او ار کله ته موږ راځو دا اوس ویلو په دې ځای کې ایگزیکیوټ صحیح شو کنه ویني دا موږ چې دونه من خریداري کړې سره ورسره خو سلف روشات کې اوس ګورې اوس نو کار کوي ورمان سلیکټ سټاریک فرام چی شي سلف سل کې زر اعظم کچېره دا پرې وکوم فروشات کې ماید مونږ ته وخه مجموع مونږ 100 روپے فروش کړای پته نه لګي 100 روپے مګټا کړي معلومات نه کیږي دوه پیډو نه اٹکی چې مونږ ته وای چې مجموع دونه فروش کړل دونه ګټه شوی دا نو ورته هم چې څه کار وکا کریئیټ ویو ویو جوړا کا ا چې شي په نوم سل ازا سلیکټ کا چې شي سلیکټ کا اس ډیټ کاما بل چې شي پی آی ڈی کاما بل چې شي پی نیم کاما کمپنی کاما کوانٹیٹی کاما پرائس کاما سیل کاما سیل زبر کوانٹیٹی
comma, cell ضرب ده quantity as a total cell پوش پہ comma, cell ضرب ده quantity minus price ضرب ده quantity as a total profit from cell وشو دعوا خلاو رہنے execute کا وشو اس کچھے رضا رازم ہوتا ہے جس منسونہ کار کرے تھا اس رازو پہ دیزے کہ وہ select static from comes out cell ندارا واخر چکل رازو دا execute کو تو بار منگ مجموعان دو در زر روپے فروش کرے تھا چھے گھٹم پکے سو روپے کرے تھا آتا زر دو کمپیٹر نو خرص کرے تو دو لزر مخیص تے پشپار دن پیو کے سرور سرور زر روپے دوڑا کیا آتا زر نو حدف دادا چھے دلتا منگ ویو بو پیجن دلا پرائمری کی مو پیجن دلا اگر ڈیٹا بیس جوڑا بولو طریقہ پہ اسکل سرور مانی پوئی شو انٹری با منگ لدے زائن انا کو انٹری با اس منگ بیار آتون کے ورز کے بعد آوائیو چھے دا ڈیٹا بیس منگ سنگ او کولی شو دا ڈیٹا بیس چیدل دا پہ اسکل سرور کے لرو دا دا ویجوال سٹیڈیو یا دا سی شارپ سارا لینکو دا غزانی کے انٹری دا وقت پوئی شو پا دی موزو دا با ہم را وقت سٹاپ بے